زما د شخصیت حدونه ګوره زما فن زما د فکر ترجمان دی د دې غونډې عزتمن صدر صاحب زمان صوبائی صدر زمان سرلخکر احمد ولی خان صاحب زمان ذلی صدر شکیل بشیر خان صاحب او زمان د ذلی د کیبینټ ټول عزتمند ملګرو تیمور خان خټک صاحب او زمان د تحصیل د کیبینټ ډیر عزتمند ملګرو پسیج ناس زما ډیر عزتمند مشران معصوم شاہ باچا قاسم علی خان معراج خان زمنگ دے نے 24 کینڈیڈیٹ عرفان عالم خان زمنگ دے پی کے 64 کینڈیڈیٹ سلطان محمد خان زمنگ دے پی کے 66 امیدوار معراج محمد خان معراج خان زما د پاٹے د ٹول تپو ڈیر عزت مند ملگرو د تپو صدران و سیکٹریان د برانچون صدران سیکٹریان داغی د کابینو ملگری ما سره په سٹیج ناز زمان نور ڈیر عزت مند ملگری کنمون عالم ما شاء اللہ زمان دا مشران دی زمان دا پی ایس ایف زوانان زمان چه سومرا ملگری تنظیمون دی داغی ملگری ملگری وکیلان ڈاکٹران ملگری استازان دا میڈیا ملگری او ما تا مخامخ ناس زمان دا چار سدے دا وامی نیشنل پارٹی دیرو عزت مند ملگرو زما شاگردان زما دوستان زما ملگری ټولو ته به جمع السلام علیکم وعلیکم السلام ملګرو زه د ټولو نه اول د الله تعالی شکریا ادا کوم دې نه بعد د خپل صوبائی صدر احمد ولی خان شکریا ادا کوم چې زما په شکل کې یې د عوامی نیشنل پارٹی ورکر له عزت ورکا ملګرو شہزاد الدین دلته د عوامی نیشنل پارٹی د هر یو ورکر د هر یو کارکن په ځای ولاړ دی او دا د عوامی نیشنل پارٹی د خیبر پختونخوا ټولو کارکنانو دپاره یو اعزاز دی چې زمنګ صوبائی صدر احمد ولی خان زما په شکل کې د کارکن دغه ګیله ختمه کړه چې په عوامی نیشنل پارٹی کې د کارکن د پاره څه نشته نو دا نن شہزاد دی او سبا به تاسو یې انشاءالله ملګرو عوامی نیشنل پارٹی د دې خاورې د امن د پاره د دې پښتون قوم د حقوق د حصول د پاره د پښتون په دې خاوره باندې زمنګ چې څومره بې شمېره وسایل دي د هغې د اختیار اغشتو دپاره د اسفندیار ولی خان د ایمل ولی خان او زمنګ د ټولو مشرانو په مشرۍ کې یو جنگ او یو جهاد کوي او موږ ټول به انشاءالله د دې مشرانو ملاتړ جوړېږو ملګرو زه د شکریا دغه څو الفاظو سره به دومره وایم چې ملګرو ما ته کم عزت کم پټکې ولی باغ را په سر کا نو زه د دې مشرانو په مخ کې ستاسو په مخ کې د خپل قوم سره زما دا وعده ده چې انشاءالله زه به باقي ژوند زما بچی زما خاندان او زما ټول دوستان به د عوامی نیشنل پارٹی د هر ورکر د عزت لپاره انشاءالله ژوند تیرو دا مې د دې مشرانو په مخ کې ستاسو په مخ کې خپل صوبائی صدر احمد خان او نور د پاټۍ مشرانو سره وعده ده چې مشرانو
که خدای وخت را وست نو زما سره زما د پټې سره مینه کوونکي زمنګ دا قوم د دې حق به مونږ انشاءالله ورکو او دغه حق اغشتو کې به زه د ټولو نه وړاندې یم. عزتمندو ملګرو، د استاد په حیث د یو غریب د دې ملک د یو غریب وګړي په حیث د یو کارکون په حیث ما ته پته ده چې د غریب څه مسلې دي، د غریب د تکلیف، د غریب د درد، د ورکر د محرومۍ نه زه خبر یم. زه د ورکرانو سره ناست یم، زه د دغه ځای د ناستې کس یم، زه دوی دلته راوستم، زه به د دوی سترګې کله هم تاسو ته ټیټې نه کړم انشاءالله. زه د خپل دلی صدر شکیل خان شکریا ادا کوم د ډاډګیرنې په طور راته وایي ته خبرې وکړه، زما مشران یې خبرې به تاسو کوی. ملګرو، ما سره دا لیست دی، زمنګ تقریبا 50 زلمی من سره دلته راغلی دي، د هغې شمولیت و خو چې ستاسو کومه مینه ده او دا کمه ګڼه ده، د دغه ټولو ملګرو دا خواهش و چې د مشر په لاس باندې به ټوپۍ به سره و خو چې دا کم رش نو دا ملګري به دلته به دومره ټایم کې را نه شي. دا ستاسو نه د معذرت سره به زه ویم چې دې له به مونږ انشاءالله خپل بل پروګرام جوړو، کوشش به هم وي چې خپل دغه ټول مشران راولو او ستاسو دا شمولیت مونږ په دویم پروګرام کې وکړو او دا به خالص مخلص ستاسو شمولیتي جلسه وي. نو دغه 50 ملګري چې کوم مونږ سره راغلي دي زیات دي، خو د دوی شمولیت به انشاءالله په بل پروګرام کې کوو، په دې کې به نه کیږي. ملګرو، زه خپلو مشرانو لا ډاډګیرنه ورکوم، زه به یو ملګري ته خاص وکړم چې هغې بیا نومونه والي زه دي. ملګرو، ما سره لیستونه داسې دي. ملګرو، زه د وامي نېشنل پارټۍ د ورکر په حیث زه د دې ټولو ملګرو د دې ټولو تنظیمونو زمنګ دې تنظیمونو مشره ستړی کړی ده او دا ستړی اخکاره ده. زمنګ د هر یونین کونسل، ویلج کونسل، صدران، سیکریټریان او ټولو ملګرو د دې جلسې دپاره ډېرې زیاتې ستړې کړې دي. زمنګ هر یو ملګری تللی دی او د هر پښتون ورې ډبولی دی. نو نن یې دا نتیجه ده مشره، هماغه خبره ده، مونږ به دې پښتنو له انشاءالله سرستا ځو، د دې ټولو یونین کونسلو دورې به کوو. زه به فردن فردن د ټولو شکریا ادا کوم، زمونږ ویلې چیرمینان، ناظمان، هغې چې مونږ سره هغه مینه وکړه، کم په مینه یې خلک راوستل. او یو باور در کوم مشره، چې تبدیلی به راځي، ځوانان به دلته ډېر زیات دي انشاءالله. تاسو وګورئ اکثریت به د ځوانان دي، نو را روان ځل به ځوانان ټول تا سره انشاءالله. دا ځوانان ستا په مینه کې بیدار دي او انشاءالله چې وخت راشي نو زمونږ مشر به په دې خبرې کوي چې ستاسو دپاره زمونږ په منشور کې څه څه دي. نو انشاءالله زمونږ د منشور نوم رڼا دی، زمونږ د منشور بنیاد په تعلیم باندې دی. زمونږ په منشور کې د ځوانانو دپاره پروګرامونه دي، نو دغه منشور ته به انشاءالله عملي جامه ورچو. خو دغې نه مخکې به زمنګ دې مشرانو لا اختیار تاسو ان شاء الله ورکوي او تاسو دا مینا، تاسو دا موجودگی مالا او زما مشرانو له ډاډګیرنه ده چې ان شاء الله را روان وخت د وامي نېشنل پارټۍ دی. ملګرو، زه په اخره کې تاسو د طرف نه، تاسو د ټول ورکرانو طرف نه د ایمل خان شکریا ادا کوم چې موږ له عزت راکړه زما په شکل کې تاسو ټولو له عزت درکړه. ملګرو، زه د ټولو تنظیمونو، زه که نن د تشریف الله صاحب نوم وانلم نو زیاتې بهوي ځکه چې هغه په بوډا ځان په دې ټولو ځایونو کې کمپین کړی دی، د ځوانانو له دې مشرانو له هغه تللی دی، زما د تنظیم زما ټول ملګري تللی دي. نو زه د ټولو
ټولو دلته چې کوم ملګری راغلي دي موږ سره دلته ندی راغلي او هغوی موږ سره دې پروګرام را جوړولو کې د انتظامیې د پولیس د میډیا د ملګرو زموږ د ټولو تنظیمونو موږ سره په سټیج ناسته ټولو عزتمندو ملګرو د قاسم خان سپیشل شکریا د دې ټولو ملګرو خصوصي شکریا الله هم خوشحاله کا او الله دې وکړي چې په دې وطن کې د عوامي نشل پټۍ په شکل کې رڼا راشي رڼا به راولو انشاءالله مهرباني